سامسنګ ګلیکسي A32 موبایل چې به په یو سکرین چې دوه اپلیکیشن څرنګه استعمال کوي. د ځینې زه بیک شولم، یو زه اوپن کوم ډایل پیډ، یو دغه زه استعمالوم، بل د ځینې زه بیک کېږم، بل میسج. دا دوه زه اوپن کوم په یو سکرین شي. د دې پر به د درې لاینې کلیک کوي، دا ځکه مو سره میسج او ډایل پیډ دا اوپن شوی ده. ایس په دلته د میسج نشان نه ده، پوس آیکن په دا به کلیک کوي، د ځینې به هغه اوپن شي، اوپن ان سپلیټ سکرین ویو په دا کلیک کوي. په دا چې زه کلیک کوم دا یو مو سره میسج اوپن شو، د کیزي ریسنټ اپس چې مو سره فون ډایل پیډ جوړ کړی ده. سیمپل زه په دا باندې کلیک کوم، تاسو اني اپلیکیشن دلته بل اوپن کولی شئ. زه په دا فون په دا ډایل پیډ باندې کلیک کوم، چې څرنګه یو په دا کلیک کړو وینئ تاسو دوه اپلیکیشن په یوه سکرین شي. دا زیا او د پوس میسج چې کوم ده دا یا دا په یوه سکرین شي دوه سره استعمالولی شئ. دې نه به شارټ کټ څرنګه جوړوي، دې به کلیک وکړئ، دې نه به د اپشن چې سټار کلیک کوئ، بیا ایپس ایچ پینل په دا به کلیک کوئ. په دا چې کلیک کوئ دا زه ختموم، دې نه زه بیک کېږم، دا چې ختم کړم دا پینل نه ده، دا پوس پینل په دا باندې چې زه څرنګه کلیک کوم دا به هغه دوه شیونه چې مو اوپن کړي وي شارټ کټ جوړېدو، اني ټایم یې دې نه زه استعمالولی شم دوباره بیا.